د خلیل حقانی شهادت او د طالب فعالانو غبرګونونه وایي بزدل دښمن په داسې شهادتونو زموږ ارادې نشي کمزوري کولای. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د سراج الدین حقانی تر او د کډوالو چارو وزیر خلیل حقانی نن په وزارت کې د یو ځانمرګي برید په اعتراض کې په شهادت ورسید چې د طالب فعالانو ګڼ غبرګونونو سره مخ شوی. انس حقانی لیکلي زموږ د کورنۍ مشر سپینګیری او مجاهد د کډوالو وزیر الحاج خلیل رحمان حقانی د شهادت لوړ مقام ته ورسید. هغه له دوه امپراتورۍ سره د اسلام او ازادۍ په پار وجنګید. په دې لاره کې پر وجود لسګونه زخمونه ولګېدل، زندانونه تیر کړل، د کورنۍ د ډیرو نږدې عزیزانو د شهادت او بیلتون دردونه ولیدل، خو مات نه شو او 2 ځله تر ازادۍ ورسید. یرغلګرو پرې 5 میلیونه ډالر انعام کېښود خو ناکام شول. بالاخره د هغو کسانو لخوا په شهادت ورسید چې ظاهرا د اسلام د مبارک دین د پیروۍ ادعا لري. جنرال مبین لیکلي د غیرت غر ونړېد، د قربانۍ او د غیرتونو یو بل دنګ مینار ونړېد. دا کورنۍ د شهادت استقامت یو لوی داستان لري. همیشه د خلکو د آرامه ژوند فکر کړی، ټول عمر یې د سنګر په سختیو کې تیر شوی. خدای دې ستا وینه د هیواد د یووالي سبب وګرځوي. خالد زدران لیکلي حاجي صاحب د سرښندنو او قربانیو څلی و او خورا په میړانه له 2 کرورو سره وجنګېد. دوی ازادۍ ولیدې او د کورنۍ ګڼ غړي د سترګو په وړاندې په سرو وینو ولمبېدل. دا د دوی د کورنۍ اتلانو او خواخوږو لپاره نه لومړنۍ قرباني ده او نه به وروستۍ وي. نوی ژوند دی له خوشحالۍ ډک. قاري لوګري لیکلي هېڅ ارمان دې پاتې نه شو، په ښه توګه دې خپل مسؤلیت ادا له ولسونو سره د همیشه په ورین تندي لیده کاته وکړل، د هیچا په وړاندې تندی تروش ونه نیوه. ای ملنګ رهبره هغه دنیا دې ښکلې شه. قاري منصور لیکلي د انقلابونو جهادي مبارزو حقانیت او شجاعت دیونایابه غمی ځلا مړه شوه. سید جمال آغا لیکلي مجاهد و، مبارز و، مقاتل و، د میدان سړی و، ټول عمر په جهاد او قربانۍ کې تیر کړی و. د جهاد او صلاح سره دومره مینه وه چې اوس هم نه لرې کوله. هماغسې شهید په وینو سور د خدای پاک حضور ته وکوچېد. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.